السلام علیکم ملګرو د ټول ناول به یو ریکوست کوم تاسو د ټول به ډیره مهرباني چې دا ویډیو مخکې شیر کړئ زمنګ د ویډیو مقصد صرف او صرف دا ده چې د قسم خلکو نه خلک ځان وساتي او دا قسم خلک چې کم دی هغه خپل انجام ته ورسی ملګرو دی وخت کې د کم انسان چې د الکان سر لاس ملاو کو د امیر صاحب چې کم دی د دکاندار دی او دغه په بینچ ناس سړی چې کم دی دا یو غلې پراډی دی د امیر صاحب سره د دوو درې ورځو تعلقات جوړ کړلی او د دکان ته زیرا زی خواصل کې دا یو غل او پراډی دی د طریقې واردات تاسو ته خایو د وخت کې تاسو کته شي چې امیر صاحب د بیریانی راوړه او خپه عزت او احترام سره دا سړی ناست دی وس دا غین آباد ګورو چې سکیږي ملګرو د دغین آباد د پراډی چې کم دی د امیر صاحب سره یو ډیلینګ کو درې موبایل ته تقریبا په 1,00,000 روپۍ باندې واغسته او تاسو ته وس خیمه دغه امیر صاحب چې کم دی هغه موبایل را واغسته او دغه پراډی له پلاس کې ورکړي پراډی تاسو کته شي چې بالکل موبایل چیک کړي او ځان مطمئن کو ګوره بالکل کته شي دغه موبایل یو تی هغه راغسته د ما په خیال دا خبره وته کوي د بیا واپس چې کم دی دا یو موبایل کې خو دو موبایل نور هم په دغه شاپر کې دي بالکل دا خواته خپل کې خو دي دا پراډی چې کم دی وس وخت ساری چې کم وخت کې به دا امیر صاحب چې کم دی بل طرف ته دهان کیږي او دا غینه بعد با زخ په د دې دکان نو باسم ملګرو دا قسم نو سرباز ډیر زیات شوی دي تاسو اوس بالکل کته شي هغه دا موبایل چې کم دی په دغه شاپر کې کی خو دی او په لاس کې نیولې دی وخت کې دا او په دې تندي باندې لاس خو دی ملګرو وس لک ساعت بعد تاسو بالکل کته شي وس امیر صاحب بالکل په بل یو دهانی بل طرف ته دی او دغه سړی چې کم دی د خپي او باسي ګورې دغه ځکه چې د خپي وسته د تعلقاتو مطلب دا او که زرا ټینګ شم دغه ځکه نو زبوې م چې زمانه هیر شو یا خیر زه واپس راتلم نو د خپل تعلقات چې کم دی دغه د پاره برقرار ساتلو بالکل دغه سړی دا دویم دکان دی دغه پټی چې تاسو بالکل د شکل نه سې کولای شي دغه مخامخ چې کم دی دا پراډی دی او په دې سکرین باندې ملګرو زمنګ دغه نمبر هم موجود دی او د دې سړی دا تصویر هم موجود دی چې چاته هم د دې سړی باره کې کم ځای معلومات نو بالکل تاسو زمنګ سره په دغه نمبر باندې رابطه کولای شي ملګرو دغه نه بعد د امیر صاحب چې کم دی لاړو په دې سړی رپورټ کو او د ډیټا چې کم دا غ ټول را غونډ کړه نو د تانې نه معلوم پته دا ولګې چې دې سړی نوروم ډیر ځای کې واردات کړي په د باندې نوروم درې سلوري پایرونه درج پراته دي او بل د دغه رپورت سره سره بل یو معلومات هم موږ ته ترلاسه شو چې دا قسم واردات کوي نور کسان نه هم د چانې په کرایې باندې شوزونه وړي د چا سره یې تعلقاتو کې دغه شانتي پراټ کړل نو مهرباني وکړئ د دې خلکو نه ځان وساتئ زموږ دا ویډیو ډیر زیات شیر کړئ چې نور خلک هم د دې نه عبرت والي او داسې خلکو سره تعلقات نه جوړوي چا ته هم د دې سړي باره کې معلومات وي نو تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ دغه زموږ نمبر دی د امیر صاحب چې کم دی دا ډیر یو عاجز او ډیر خوش اخلاقه انسان د سره پراټ کړل نو مهرباني وکړئ دا ویډیو ډیره زیاته شیر کړئ.